أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس نن زموږ ټاپک چې دی کوانټم نمبرز. اوس کوانټم نمبر سټوډنټس هغه هر چاته پته را چې د ایگزامینیشن پوینټ اف ویو سره د قشن چې کوم ویریس ټایپ اف ټیسټ دي ډیر زیات امپارټنٹ ټاپک دی سټوډنټس. ټیک ته کنه نو موږ ان شاء الله کوشش کوو چې 1 by 1 په دې لیکچر کې چې کوم سلور کوانټم نمبر دي زموږ سره اب موږ څه کوو بالکل خبر ډیټیل سره موږ ایکسپلین کوو. نو سټوډنټس اول موږ ډیفینیشن داسې کړی ده چې په دې کې موږ کوشش کوو چې د دې پور کوانټم نمبر دا ټول هر څه پکې څه شي دا پکې راشي. او که فرض که تاسو دا ډیفینیشن د وخت نه نه زوتوئ نو هم مې زوتوئ په اخر کې چې کله تاسو سلور کوانټم نمبر ټول وکړئ که نه دغه سلور کوانټم نمبر نه چې دی دغه چې کوم اپلیکیشن دي هغې نه تاسو دغه اپلیکیشن راوالی یو یا دوه ته ولیکئ نو بالکل دا ستاسو د کوانټم نمبر ډیفینیشن هم شو. نو زه لیکم سټوډنټس چې دا کوانټم نمبر څه دي سټوډنټس دیز آر د نمبرز. دا زموږ سره څه دي لکه 1 2 3 دا موږ سره څه دي نمبرز دي انټیجرز دي سټوډنټس. بعضې نه پام کې زموږ سره راځي پازیټیو لکه +1 -1 +2 -2 دا به خیر موږ وایو دا انټیجر هم راته شي. دې نه علاوه که فرض که په سپین کوانټم نمبر کې موږ وګورو که نه سټوډنټس نو دیز آر آلسو هاف انټیجرز لکه دا پلس هاف او ماینس هاف اکارډینګ ټو سپین کوانټم نمبر. نو دا تاسو ویلی چې دا زما سره هاف انټیجرز هم دي سټوډنټس. دې نه علاوه موږ دا وایو چې ویچ ګیو کمپلیټ انفارمیشنز. اوس په کمپلیټ انفارمیشن کې هر څیز راځي څه راځي سټوډنټس اباؤټ د شیپ ټیک شو سایز انرژي. دې نه علاوه اورینټیشن مین ارینجمنټ لکه اربیټال زموږ سره څنګه پروت دی. اربیټال بیسیکلی څه شی دی دا بیسیکلی د الکترون هغه مومنټ دی په کومه لاره چې الکترون مومنټ کوي دا بیسیکلی څه شی دی اربیټال دی. نو موږ ویلی شو چې اورینټیشن یا ارینجمنټ اف الکترون یا اربیټال ټیک شو. نو دې ته څه وایي دې ته دې ټول نمبر ته څه وایي ټول دې ته کوانټم نمبرز وایي. اوس دا هم یاد ولرئ چې د کوانټم نمبر اگزامپل څه شی دی لکه کوانټم نمبر اگزامپل از جسٹ د ایډرس اف ا پرسن. لکه د یو کس مونږه پته معلومو چې لیټ سپوز تاسو وایئ که نه چې زما سره په دې ټایم کې د فرست ایئر سټوډنټس دی دا ستاسو سره په دې خپل کالج کې په خپل په فرست ایئر کلاس کې ناست دی. نو د مونږ سره د مثال تر باندې مونږ وایو چې هر دی زموږ سره په کم کنټري کې دی بیا په کم سټي کې دی زموږ سره بیا په کم لکه داسې مونږ یو وایو چې په کم سټریټ کې زموږ سره دی بیا په کم کالج کې دی په کم کلاس کې ناست دی په کوم کورسۍ د پاسه ناست دی. نو دا څه شی دی دا یو کمپلیټ انفارمیشن دی څه شی چې دا موږ ته بالکل د یو کس ایډرس ښیي. نو دغه شان کوانټم نمبر هم موږ ته اباؤټ د بیهیویر اف الکترون ښیي چې دا الکترون څنګه بیهیو کوي دا مومنټ څنګه کوي او دا الکترون په کوم ځای کې پروت دی زموږ سره. نو دا څه شی دی دا بالکل د ایگزامپل تاسو اخیستی شئ چې کوانټم نمبر ایگزامپل از جسٹ د ایډرس اف ا پرسن. بیا سټوډنټس زموږ سره چې دي سلور کوانټم نمبر دي څو کوانټم نمبر دي سلور. نو په سلور کوانټم نمبر کې لکه اول زه نومونه لیکم تاسو ته دا په تاسو نومونه ولیکئ که فرض که ټوټل کوېشن راغلی که ټوټل نه راځي نو یا کیدای شي تاسو ته یو کوانټم نمبر راشي یا کیدای شي تاسو ته دوه کوانټم نمبر راشي یا سوال داسې راشي چې ډفرنسز ولیکئ نو هغه هم تاسو دغه نوټ تاسو لیکلی شئ دا ډفرنسز هم دي. نو کوانټم نمبر څه دي سټوډنټس دا یو نظر ځانه تیر کړئ چې یو د پرنسپل کوانټم نمبر نمبر 2 چې دی ایزیموتل کوانټم نمبر نمبر 3 چې دی میګنیټک کوانټم نمبر او نمبر 4 چې دی سپین کوانټم نمبر. او سټوډنټس په دې کې تاسو دا یاد ولرئ چې دا درې کوانټم نمبر چې دي لکه دا ونې درې چې ما کوم ولیکل پرنسپل کوانټم نمبر ایزیموتل کوانټم نمبر اینډ میګنیټک کوانټم نمبر دا ډیرایو شوي دي چې کله شارډینجر ویو ایکویشن کله موږ حل کوو نو د هغې نه څه شوي دي دا یاد ولرئ د MCQs دپاره دا هم راتلی شي چې کم کوانټم نمبر دی د شارډینجر ویو ایکویشن نه چې دی دا ډیرایو شوي دي. نو دا درې چې دي سټوډنټس ما سره ځای نشته دی چې زه ولیکم خو دیز آر ډیرایوډ فرام by solving شارډینجر ویو ایکویشن دا درې واړه. او دا کم څلورم چې دی سپین کوانټم نمبر دا د شارډینجر ایکویشن نه دی مین مونږ ډیرایو کړی دا د هغې نه دی حل شوی بټ دس واز ډسکورډ انډیپینډنټلی. تاسو لیکلی شئ چې دا ازادانه مین چې دا انډیپینډنټلی لکه دا د شارډینجر ایکویشن چې دی دا نه دی راوتی. نو تاسو لیکلی شئ چې دا ولني درې پرنسپل کوانټم نمبر ایزیموتل کوانټم نمبر او میګنیټک کوانټم نمبر چې دی دا د شارډینجر ایکویشن موږ ډرایو کړی دی وایل سپین کوانټم نمبر چې دی دا موږ د څه نه دا چې دی د شارډینجر ایکویشن نه دی موږ ډرایو کړی د هغې د سلوشن موږ نه دی ډرایو کړی بلکې دا چې دی اټ واز یا اټ از ډسکورډ انډیپینډنټلی مطلب آزاد چې دی آزادانه طور پر دا څه شوی دی
د خبرې مین مقصد دا دی چې دا د شارډنجر ایکویشن موږ نه دی حل کړی، دا یو نه دی حل شوی او دا نور درې چې دي دا حل شوي دي. صحیح شو سټوډنټس اوس زموږ سره اولنی چې کوم کوانټم نمبر دی څه شی دی؟ پرنسپل کوانټم نمبر. ټیک شو. پرنسپل کوانټم نمبر ورته په دې وجه باندې وایي چې دا موږ ته مین چین ښیي. ټیک شو. لکه مین شیل موږ ته ښیي، مین آربټ موږ ته ښیي، لکه کې شیل موږ ته ښیي، ایل شیل موږ ته ښیي، چې لکه ډیپینډ په ان ویلو باندې ښیي. نو اولنی سټوډنټس د دې ریپرزنټیشن تاسو ریپرزنټیشن هم لیکلی شئ او تاسو سیمبل هم لیکلی شئ. نو د سیمبل څه شی دی سټوډنټس؟ دی موږ په سمال ان باندې دی موږ ریپرزنټ کوو، سیمبلایز کوو. دې نه علاوه بل اپلیکیشن زموږ سره د دې پرنسپل کوانټم نمبر دا دی چې دس کوانټم نمبر ریپرزنټس د شیل یا آربټ ټو وچ الکترون بلانګ. لکه که مثال در باندې الکترون په کوم شیل کې دی زموږ سره؟ که په اولني شیل کې دی نو دې شیل ته څه ویلی دی؟ کې شیل دی. که په دویم شیل کې دی ایل شیل ورته وایي او تاسو پسې دغه شان ځئ. لکه سټوډنټس دا که موږ وګورو که نه په پیریډبل کې چې کوم پراته لاینونه دي دې ته څه وایي؟ ته پیریډ وایي. څه ورته وایي؟ پیریډ. نو پیریډ څخه موږ ته نمبر اف شیل ښیي. که اولنی پیریډ دی نو یو شیل وي، که دویم پیریډ دی نو 2 شیلونه وي. نو ټوټل پیریډ سټوډنټس زموږ سره څومره پیریډ دي؟ 7 پیریډ دي. نو زموږ سره به ټوټل نمبر اف شیل څومره سټوډنټس؟ 7 شیلز به. ټیک شو. نو دا موږ ته څه ښیي؟ دا موږ ته شیل هم ښیي، دا موږ ته آربټ ورته هم موږ ویلی شو. درې نمبر چې کوم اپلیکیشن دی دا نمبر به 9 وي، دا به همیشه د 1 نه شروع کېږي. 2 3 0 دا چېرته هم نشي کېدی زموږ سره، دا به 9 وي. پازیټیو انټیجر وي، دا به نیګیټیو هم نشي کېدلی زموږ سره، به داسې دغه +1 +2 +3 دغه شان. خو دا سره موږ لیکو نه، لکه 1 2 3 دغه شان. د ان ویلو چې د سټوډنټ سره به څه برابري؟ ان به برابري سره د 1 2 3. ټیک شو. دا دغه شان به تاسو د 7 پورې تللی شئ. بیا 5م نمبر چې کوم پوینټ دی یا چې کوم اپلیکیشن دی د دې پرنسپل کوانټم نمبر هغه دا دی چې د پرنسپل کوانټم نمبر از ایکول ټو 1 2 3 4 اینڈ سو آن. نو دا د دې لپاره چې کوم لیټر ډیزیګنیشن دی ریپرزنټس که ان ویلو 1 ده دا به کې شي، دا به سې سټوډنټس کې شي وي. که ان ویلو زموږ سره څه شی دی 2 ده دا به ایل شي. که ان ویلو 3 دی دا به سې ام دغه شان 4 ریسپیکټیولی به ترتیب سره تاسو پسې نور هم تللی شئ. که 5 دی زموږ سره نو او دی، که 6 دی پی دی، او که 7 دی نو کیو دی. نو د کیو شیل پورې تاسو تللی شئ. سی د سټوډنټس دې نه علاوه دس کوانټم نمبر شوز اباؤٹ د سایز آف آربټ. مطلب د ریډز باره کې موږ ته څه ښیي؟ دا فارموله موږ ویلي هم ده که نه چې څومره ان ویلو څه کوو؟ لکه 0.529 n2 multiplied by n square یا n square multiplied by 0.529 angstrom. نو چې څومره د ان ویلو موږ سیوا کوو سټوډنټس نو د ریډیس ویلو به څه کېږي؟ سیوا کېږي. دا موږ ته چې دی د شیپ یا د سایز اف د ایټم هم ښیي چې دا که فرض که ان ویلو کمه ده نو الکترون به نیوکلیس ته نږدې فملی به اټیچي، او چې د ان ویلو څومره سیوا کېږي نو آر ویلو به سیوا کېږي، الکترون به د نیوکلیس نه څه ځي؟ لرې ځي. دې نه علاوه سټوډنټس تاسو چې دی 7 نمبر پوینټ چې دی دا آلسو دس کوانټم نمبر آلسو ټیلز اباؤٹ د انرجي اف الکترون. نو د انرجي ایکویشن هم موږ کړی دی چې انرجي اف الکترون از ایکول ټو -1000 لکه 1332 باندې یاد ساتئ. ټیک شو. 1312 ساري 1312 یا چې دی -2.18 into 10⁻⁻18 لکه دغه بیا تاسو لیکئ ډیوایډ بای n سکویر. نو دا په جول پر ایټم کې راځي او -1312 چې دی ډیوایډ بای n سکویر دا بیا په کیلو جول پر مول کې راځي. او دا موږ کړی هم دی چې جول پر ایټم به کیلو جول پر مول ته څنګه اړو. اني هاو دا موږ ته څه ښیي چې ان ویلو سیوا کېږي زموږ سره، نو بیا به څه کېږي؟ انرجي به څه کېږي سټوډنټ؟ دا به زموږ سره سیوا کېږي چې څومره الکترون نیوکلیس ته نږدې دی نو دومره به صحیح سټوډنټس دومره به د انرجي صحیح کمی، او چې څومره الکترون د نیوکلیس نه لرې ځي نو د انرجي به څه کېږي؟ سیوا کېږي. نو دا پوینټ ځان سره هم سټوډنټس نوٹ کړئ. دې نه علاوه دس کوانټم نمبر آلسو شوز اباؤٹ د ټوټل نمبر آف الکترونز ان ان آربټ یا شیل. نو په شیل کې به دا موږ ته نمبر آف الکترون هم ښیي. که د ان ویلو 1 شوله ټیک شو نو کې شیل دی په اولني شیل کې لکه تاسو د ان ویلو تاسو پټ کړئ 1 سکویر سره راځي 1 راځي، 1 چې د 2 سره ضرب وخوري نو 2 په اولني شیل کې څو راځي سټوډنټس؟ 2 راځي. بیا قشن په 2 نمبر شیل کې به زموږ سره راځي 8 راځي، په 3 نمبر شیل کې به څو راځي 18 راځي. نو سټوډنټس دا یو بل اپلیکیشن دی د کوانټم نمبر چې دا کوانټم نمبر چې دا موږ ته ټوټل نمبر اف الکترون بای 2 n سکویر فارموله باندې هم په
شل کې چې دی دا راځي زموږ سره. نو دا سټوډنټ د ځان سره چې نور ایکسپلینیشن پې زه ځکه نه کوم چې دا بالکل ستا دپاره یو سمپل خبرې وي، ځان سره یې نوټ کوئ، په رجسټر کې ویلې کوئ او زه ورته کوئ سټوډنټس. دا څه شی دی سټوډنټس؟ دا زموږ سره پرنسپل کوانټم نمبر دی.